الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على شرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد ذنغه د السؤالات جوابنا اغشرو باحكام د حيض ونفاس كي تتعلق ساتي د والاسم نمبر سوال شو جواب وس دی وخت کې اطلس نمبر سوال لې سوال دا سیده چی یوزنانا دا غي ما شوم دا غال واد پیدا شو دو دومش نرستا چه نفاس ختم شو نفاس مدته ختم شو او بيماري کوم نه ختمه شو غسل وکلا به د هغه نه لګ لګ وینې رازي نو آیا د دغه د نیفاس دغه وینې چې د لګ لګ نقطې رازي نو په دې صورتحال کې کی با کې ځان باندې رمضان راشي نو ورځې بخوري او که نه بخوري مزبکی کنه بکی د هغه دغه سوال یو ځانانه د شیخ رحمت الله علیه نه تطوست کړي اغه وی چې او زنانه ده او دغه غي دلوات پیدا کې دون رستو اغه مدته ختم شو نفاس مدته ختم شو غسل غکلا د غسل رستو بیا اغه مدته رستو بیا دغه زنانه اغه مامولي غندی وین رازي ساس کاساس کې وینر راځي نوایا د غزان باندې رمضان را لرم په دغه ساس کو باندې ایده د غزانو جکمه د روجه خوري او کنه د د منزه او د روجي سح حکم دی نو الجواب بالله توفیق شیخ رحمت الله علیه دا غي وو ګټ جواب کړي دي خو زه هغه مختصر کوما مختصر و이다 دی ای مشاکل النساء فی الحیض والنفاس بحر لا ساحل له اې دا مسائل د زنهو چې د حیض او د نفاس د لري د مثال لک دریاب دی او د دریاب غاړه نشته دی دا س یو دریاب دی چې د دریاب غاړه نشته دی نو دا د ډېر زیات مشکلات دی دا یو غټ یو مسله ده دا داس دا یو یو بيماری چې د دی د علاج او د دی مسائل چړل دا د نخ ختمه دودی نو د یات ساتي هر زنانه چی اغه موانع چې کوم حيز یا نفاس کې اغه ځانه استعمالي چې کوم پاغه باندې د هغه ویناو ودريږي یا کله چې زنانه الود چاغه ته منسوب باندې ویل کېږي یا هغه ځان چې هغه د خپل بمارې د وجنا چروجه کی استعمال کوم دا دوا نه چې ما بيماري انشي وېدا سمر مشکلات چې رازي دا د دقیق وجې ناراضي دا سمر بيماري نه چې رازي د زنانه و ویغه دا چې اغه د ګولې استعمالول انجکشن لګول تاخير په اخيره کې انجام دای چې د دا زنانه جو کنټرول او مدته خراب شي عادت خراب شي او بیا چکم داغي بيماري حقيګي نه نو غريب جوکند به سرواله برواله به ګرځي خوېشکل داغي داده چی د اشكال د ديو خننه بلکې د نبي كريم صل الله عليه وسلم د زمانه نه تر اوسه پورې دا مشکل چکم دا غشت دي نوخه خبر وی دادا چې کله یو زنانا ته دغه بيماري راغله او هغه ته احساس وشو په دغه مسایل باندې هغه عالم وا او دغه بيماري ختم شو هغه د چکم خپل غسلم کی اروزه دیمنسي او بیا د جکم دی اغه خپل مونږونم کی کاغه فنفاس حالت کی وی کاغه د حیسه حالت کی وی باز د زنانو د بیماره نرست چکل غسل وکي نو هغه نه به کل خړوینه شروع شي کله جکم دی زړه شروع شي کله تور غوندوی نه نو ايده حيز دی او کنه دی ام عطیه فرمای رضی الله تعالی فرمای ویکن لنعد سفره و القدره شيئا دایما بخاری دا حدیث نقل کړی دی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانه کې با چې تطوشو و ودا بجکم دا قدرت دا کم چې زړه دا یا خړه ویندا ودا بجکم د هغه مونګه هغه جکم د هیڅ نه حساب ولا چې د حيز د اسونه حصه دا یا د حيز ویندا یا د نفا سترو چکمداراله د جکم دغه د حز کې حسابي د نفو حز کې حسابي ګنفه نه پاس کې حسابي د په حز کم نه دا دغه زړوینه دغه خړهوینه دا چکم د هيسر است تعلق نشتا اونیس نمبر سوال نو نسم نمبر سوال دا دی چې شیخ رحمت الله علیه نه تپوشو چ ايوهما افضل للمراه ان تصلي في ليالي رمضان في بيتها ام في المسجد وي غره او ابزل خبر کومدا اغه زانو د پاره چې په پا مېش ته رمضان کې يا به غير د رمضان نه په جمعه تونه کې منځ ابزل دي او کاغل په خپل کور کې ورونډا لري او ګدا مسله ده او دا هغه د پاره بوډانو ترپېنو کې چکم د حدیث ته دي لیکي په اختصار شکل باندې واورای اختصار شکل دادی چې د دا دې چکم جواب شو د غم کوما او چکم د دینه بل جواب د غم کوما او ل حدیث کرج نبی کریم صلی الله فرما چې تاسو د الله وینځي دي تاسو د الله د کورن ممنه کوي خا څوک یو ځانه جمعه تزي په حياکه زي پرده کې زي او دغه شان چې کوم دي په خپل گاډ کې وړي او بیر وړي کوم دي جمعه کې کوزي او په پرده کې او دې په خپل رغبت باندي زي اجر شته ده خو کچرتہ افضل غره خبري مهترینه کما خبري نو شیخ چې کوم جواب کوي غدا دی چې دغه ځانه د پاره چې جمعه تزي نو د جمعات نو خپل کور ډیر به تر دي چې په خپل سيهن کې وکی او د سيهن نه جکند بیا جکند عبد الله خپل دنه کمر کې وکی په پرده کې په حجاب کې وی دا ډیر عبد الله غواره خبر ده اوغه حدیث د نبی کریم کر کی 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 صلی الله علیه وسلم فرم اغه ذکر کې خو لیک جواب کې اغه سوي شیخ شیخ د چالا افضل ان تصلي في بيتها په غوره ده چې د غ زنانه په خپل کور کې منځو کې په حياه پردکی وکي ویل زکه زك ذکر زك کی ویل عمومي قول النبي صلى الله عليه وسلم ودا نبی کریم صلى الله عليه وسلم حديث مبارک تي او بيوتهن خير لهن وکور د پرد بهتر چ خپل کور کی منځو کی ودا کور ډیر بهتر د چ خپل کور کی منځو کی نو له هازه د پاره چ کم دی یو غور خبر دادا چ دا خپل کور کی منځو کی شلم نمبر سوال اعداد اې وزنانا دا چی هغه پروژې کې هغه په خلې کې غوخه بخې سالنګ پخې اغه کمال غوري نو اې د دغه سټل حکم سده چې وزنانا سالنګ پخې د سالنګ پخوالې کې د تلکارې پخوالې کې اې د هغه مال غوري نو اې د جائزده کو جائزدنه دی دا سوال ده الجواب بالله توفیق یو حکم چې کوم دا دی چې لا با سبیه یو زړه کوم نه سالنګ پخې پکوڑے پخې دهغه مال غل غوندګوري یو واخ پخې دهغه مال غوري هر یو قسم سچ د پخوار د انسان پخې او دهغه د مال کې ګور چې د دې مال غ سنگه دا یا د سیس پخ شوې د کنه پخ شوې نو کچر تاغل اوس کی نو په جبا باندې نو غد پاره به حکم دادې چا غو پس کوم دغه او توکانی وکي او توکي نو دغه د پاره دا جائز دي نور کوم دغه مسایل دي اغه به ان شاء الله خير بیا بل وخت بیانو الله رب العالمین نو غالو چې الله رب العالمین منغو تاسو تخپل دین او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شریعت او درشان زونګه په مجتمعي عام شي الله رب العالمین دي زونګه استادو د الله د دین سره او بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت سره مینه محبت پیدا کی الله د موږ او تاسو ته علم راکی الله رب العالمین دي زونګه د د الله دین او د نبسم شریعت عام کی الله رب العالمین دي زون کورونه کی زون په اهل کی زون بچو کی زون په گاوند کی مسلمانانو کی مؤمنانو کی د دین عام کی او الله رب العالمین دي زونګه استادو په باند خپل پز رحم کی ولاد هنا هنه الله رب العالمین دی منګه ته په ویلو باندې تاسو در باندې امر کول توفیق را کی ان الحمد لله رب العالمین والسلام عليكم ورحمه الله وبرکاته